السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم ټول بخیر. دا واړه روان دي مازیګر دی وای زو نه خولو روان دي اوس په مګورو چې نه خبا سو ګولی زاریان. او ماشاءالله زایم په ورځی دوه نمبر دی اسد سلورم دے حیدر چلو پتا اسد شاید شاید دیبل شاید ہم خطا کو یارس منصور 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 بالکل مخ ہوتے ارے حال نمبر راضی دے خان دکھو دے گھر کھڑے سرنگ کو شابا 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 ایدر راگ ولا لاندې نه کړه کم چې لا پاسه دا ښکاری دا سپین کاغذ دی دا رښتیا وایې اصل اسې خو دا غوړې شته نه دا پلان شی ولي خو نه نه شی وسم بیا خطا کو دادی کا دا اوس مو ته نه خګرای کا وخت غوډو اوس په وي څنګه ولي نہ